بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الله دې وکړي چې روغ جوړ به وي. راځو انجنیر صاحبانو اټوکیټ سافټویر ته، او په اټوکیټ سافټویر کې نن په یو څو نور مهمو کمانډو باندې خبرې کوو چې هغه عبارت د سټریچ څخه. سټریچ کمانډ څه شی ده؟ تېره ویډیو کې په سکیل باندې خبرې کړې وې. سټریچ کمانډ دا ده، زه راځم ته یو ریکټنګل راخلم او دا ریکټنګل ورته وایم چې 2 متره 200 ټیپ بټن کلیک کوم. په 200 کې یونټ سیټینګ به تاسو کړی، اوس ما سانتي متر کې ده 200 ورته کلیک کوم. مطلب یو کړکۍ د ما سره 200 په 200 مترو کې ده. دا راځم کوم. اوس دا کړکۍ زه راغلم، دته مې یو هغه هم ورکړه، فریم ورکوم او افسیټ وهم. افسیټ مونږ ویله ده او شارټکټ ده ورته 6 سانتي څه کومه، مطلب دا هغه ورکوم، فریم ورکوم یا چوکاټ ورکوم. په ده باندې کلیک کوم او دننه یو چوکاټ ورته اخلم. نو اوس موږ سره څه کېږي، دا ډیلیټېږي. زه دا افسیټ اخلم او دلته څه کومه ورته اګزیټ کوم. اګزیټ نه مخکې ګورئ انجنیر صاحبان دلته مشکل څه ده چې زه کله افسیټ اخلم او انټر کوم او ورته وایم ماته افسیټ راکړه او څه 6 سانتي مې انټر کړه. دلته زه چې دننه افسیټ کله اخلم هغه بهرنی څه که ماته اوس پاتې که مخکې نه پاتې کوه. هغه علت څه وه چې دلته موږ سره یو اپشن ده چې زه او انټر کړم. انټر چې کومه دغه څخه وروسته بیا دلته موږ سره څه ده، یو اپشن ده د ایریس په نامه. ایریس کې که چېرته یس دې وهلی وي نو تاسو ته چې کله اپسیټ اخلي تا ته به څه وي، هغه بیرونی به څه کوي، ډیلیټوي او لومړی به تاسو ته پرېږدي. نو د ده اپشن هغه مشکل ده، دا ما بیرته چې که نوم ورته انتخاب کړي، یعنې چې زه کله اپسیټ اخلم او دواړه د ما سره څه شي پاتې شي. نو زموږ اصلا خبره چې کوو سټریچ کې. سټریچ کمان دا ده، دنده دا ده چې شارټکټ دا اس شارټکټ ده. فرض کړه دغه ما وینډو رسمه کړه 2 متره، نو اوس دلته زه اشتباه سوم، ما ویلې کاشکې دغه وینډو ما 2.5 متره 3 متره هغه کړې ډرا کړې وه. اوس به دا څه کوي، ټول به ډیلیټ له سره به جوړوي. یا مطلب دا چې دغه یو طرف مې غوښته دا طرف دې چې وي، دا طرف دې ما سره دغه 2 متره مې داسې وه، دا خواته زه 3 متره غواړم. نو دا اوس ما ټول 2 متره کې هغه کړه. تاسو به څه کوئ، بیا سټریچ کمانډ به راواخلئ یا اس په کلیک کوئ. بیا به چې هره خوا اوږده زه ورته وایم دا خوا غواړم چې 50 سانتي یا 1 متر څه کړم اوږده کړم. بیا به تاسو داسې راسئ، دا خوا به داسې انتخاب کوئ. دا هم چې انتخاب کړه بیا به انټر کوئ. انټر مو چې کړه اړتو موډ آن کوئ چې سیده در سره راسي. اړتو موډ مې آن کړه. اوس به داسې ورته داسې ورکړي، مطلب چې ماته سلې نور هم څه کړه اوږده کړه. زه به دا انټر کړم. دا مې انټر کړه. اوس تاسو راسئ ډي آی ته. ډي آی مطلب ډسټنس ته چې کله تاسو راغلی دلته اوس تاسو ورکړئ اندازه، دا به څومره شوي. دلته ګوره 300 شوې ده. د سټریچ کمانډ دنده دا شه ده. کله چې تاسو ایس کلیک کوئ او انټر کوئ، غواړئ چې دغه طرف هم سټریچ سي، نو تاسو به یو کار ده کوئ چې تاسو به داسې هغه نه کوئ، سلیک به داسې نه کوئ، سلیک به تاسو دا ډول کوئ. بله خبره چې تاسو کله ایس کلیک کوئ مطلب سټریچ، ته به وایې چې زه سټریچ کوم، دغه زوله سټریچ کوم او دومره ځای ورته انتخاب کړي انټر کړي. بالغ ته چې سټریچ کوې تا ته به همدغه زوله څه کړي در سره اوږدېږي، مطلب یا به دغه اوږدېږي یا به دا، مطلب دواړه به څه کړي په یو ځای نه در سره سټریچ کېږي. نو دا تاسو به څه کوئ، کله چې سټریچ راواخیسته سټریچ کې به بیا څه وکړئ، داسې به ټول به داسې انتخاب کړئ او کومه زوله چې تاسو اوږدوئ دا زوله مو ورته انتخاب کړه. بالغ به تاسو انټر کړئ. انټر مو چې کله هغه څخه وروسته تاسو څه کوئ، په یو ځای کې کلیک وکړئ. یو ځای کې کلیک وکړئ، اړتو موډ ورته آن کړئ. څومره اوږده زه ورته وایم دا هم 1 متر اوږدوم. 1 متر انټر کړه. 100 سانتي مې ورکړه، دا چې ماته 1 متر اوږده شوه. ډي آی راسه، ډي آی باندې ډسټنس کتل کېږي، دا ډسټنس یې وګوره چې رښتیا هم 1 متر اوږده شوه که نه شوه. ډي آی باندې به دا څه کې چک وګوره 3 متره چې شوې ده موږ سره راغلې ده. ته پوره کې ګوره 3 متره ده. نو دا د اپشن سټریچ اپشن دنده ده، شارټکټ یې ایس ده. بل موږ سره بل کمانډ ده چې هغه د ټریم ده. ټریم څه شی ده؟ زه راځم دلته یو سرکل دلته ډرا کوم، بل سرکل دلته ډرا کوم، همداسې یو بل سرکل دلته ډرا کوم، بل راځم لاینونه دلته داسې ډرا کوم، همداسې راځم داسې اورتو موډ مې آف که راغلم دلته اوس ورته یم داسې مطلب ډېر هغه لاینونه مې داسې ډرا کړه. بیا راځم دلته ورته وایم ریکټنګل او څو دانې راته ډرا کړه. دومره ریکټنګل مې څه کړې، رایټ کلیک کوم یا هم انټر وهم چې یا سپیس بټن چې ماته بیرته ما کمانډ راواخلي. زه دا چې کوم بیا راځم دلته یو ریکټنګل راخلم ډرا کوم. اوس موږ سره ټي آر شارټکټ د ټریم، ټي آر چې ډېر مهمه کمانډ ده، ټي آر شارټکټ ده. زه راځم ټي آر پریس کوم انټر کوم. زه ورته وایم چې ماته دغه په دایرې په منځ کې دغه لاینونه مې نه دي په کار. ته به راسې په انتخاب کې وکړه دا ډیلیټ که دا ډیلیټ، دا خالي کلیک
دا ټول چې سي در سره ډیلیټیږي. نو دلته ډېر اپشنونه دي، کولی شي هر هغه باندې کلیک وکړي. ګوره انجینر صاحبانو دغه په تېرو ورژنو کې 2014 یا 2018 کې ټیټو کې چې وي دا ډېر هغه و، نو بیا داسې په کراس شکل به یې درکوو، په هغه به تا ډیلیټ کوئ. یو انټر به د چې که یو رقم یې ټریم کوو، چې دوه انټره دی که هغه به بل رقم ټریم کوو. ساده لاین دی که دلته داسې ډرا کړی و، دلته به دې داسې لاین ډرا کړی و، هغه به چې تاسو راغلی ټریم به دې راواخیستی چې نه په ده به دې ټریم کوه، هغه به نه در سره ټریم کېده. نو دا ډېر مشکل و. اوس په دا پورته هغه کې ورژن کې دا څه شوي دي، مطلب دا ډېر موږ ته اسانتیا راغلی د خلکو چې یې کړي فیډباک یې ورکړي دي چې مطلب ته باید ټریم کې یو ټریم راسي، یو انټر نه کړي، هلته به دوه انټره تاسو کول. نو تاسو هم کوشش وکړئ چې ځان اپډیټ مخې ته بوځئ. داسې مه کوئ چې تېر ورژن کې 2014 کې نښتې او پورته نه راځئ چې زه والا کمانډونه خو یو شی دي، نو پورته به نه ځو. نو تاسو کوشش کوئ چې څومره چې نړۍ اپډیټېږي تاسو باید ځان ورسره اپډیټ کړئ. نو همداسې دا فیډباک خلکو ورته کړي دي، زټیغو هم خپل مشکل ته کتلي دي، دا شارکټ شکړه تغییر کړی ورته، مطلب شارکټ نه تغییر کړی، مطلب دا دنده یې لږ ورته تغییر کړی. زه راځم ټریم راخلم، ټریم مې چې راواخیسته لومړی دا کټینګ ایجټ تاسو چې راواخلئ. اوس تاسو چې وایي سلیکټ آبجیکټ، وایي کوم آبجیکټ سلیکټ کوئ چې ډیلیټ کړئ. اوس دلته زه ورته وایم دغه آبجیکټ سلیکټ کوم او ډیلیټ کوم، انتخاب یې کړه او انټر یې کړه. چې کله انتخاب کړې انټر کړه، اوس تاسو سره چې کړي دا ټریم کېږي در سره، انتخاب یې کړه دا به چې ټریم کړه، ټریم بس دا ورته دا هغه کې آبجیکټ ټریم کې. ګوره بیا داسې نه چې یو برخه تاسو سره ټریم کوي چې دلته کټینګ دی ورته انتخاب کړه، نو تاسو سره بسته آبجیکټ کې ډیلیټ دا انتخاب کړه، بسته آبجیکټ در سره ډیلیټ دا انتخاب کړه، بسته آبجیکټ در سره در سره ډیلیټ کوي. زه راځم کنټرول زیډ مې کړه، بل راځم چې ټي آر پریس کوم، ټي آر مطلب ټریم مې چې کله پریس کړه بل آپشن د موږ سره کراسینګ چې تاسو کلیک کړئ تاسو ته به داسې د هغه شکل کې درکړي، داسې به تاسو دا انتخابوئ چې ټول هم انتخاب کړه، بالا به دا څه کوي، بعضې برخې به در سره ډیلیټېږي. او که داسې دا مطلب د پنس شکل، دا پنس دا هغه کې 2024 کې دا پنس شکل کې درکړی چې تاسو کله هم ټریم را واخلئ نور تاسو ته وایي پنس راسه دا راته ډیلیټ کړه، مطلب ټریم کړه، بیا راسه ځکه دا ډیلیټ کړ، دا مسخط پیس داسې ځه هماغه لاینونه به څه کوي تا ته به ټریم کوي. په کوم لاین چې دا پنس راغی هغه به څه کوي درته پنس کوي، وایي دا ټریم کوي به در سره. بل موږ سره آپشن ده چې تاسو ټریم راواخلئ، په ټریم کې بل آپشن ده موږ سره موډ چې کله آن کوئ لومړی کویک ده بل سټنډرډ، که سټنډرډ وخت هم پاکوه چې څه رقم هغه آبجیکټ تاسو ټریم کوئ، که کویک ورته انتخاب کړئ په تیزۍ سره څه کوي یا هغه در سره ډیلیټوي، دا ډیلیټ کړه، دا ډیلیټ کړه، دا ډیلیټ کړه، کولی شئ ته څه کوئ دا ډیلیټ کې. نو 2014 2018 کې دا نه و، 2024 کې هلته به ته راغلې د ډبل انټر به دې که بالغ به بیا انتخاب کوي، ډېر جنجالي نه درلودل او ښه نه و هغه آپشن نه. بل همداسې پروجیکټ ده چې ټریم ته راسم، ټریم کې موږ سره پروجیکټ د پروجیکټ کې هم داسې نن انتخابوي، مطلب کوم یو نه ډیلیټ که یو سی اس او د ویو به داسې خاص مشکل نشته، توفیر کې نشته، خالي هغه آبجیکټ انتخابوه چې کې در سره ډیلیټېږي. لکه قوس چې رسمېده په مختلفو طریقو، قوس یو رقم رسمېده خو طریقې مختلفې، دلته هم هماغسې طریقې څه کړي ورته تغییر کړي. بیا ټریم ته چې راسم دلته چې دا ایریز خو موږ شارکټ ویلو چې ای د تاسو کولی یو څه ایریز کړئ، دلته هم راسئ ټریم مو چې راواخلئ بیا ایریز راواخلئ، تاسو چې ایریز راواخلئ راسئ په دا آپشن باندې انتخاب یې کړئ او څه کوئ او انټر کې تاسو به چې سي ټریم به شي در سره، دا هم ټریم کولی شي، ایریز کولی شي، بیا دا چې کولی ټریم کولی شي. نو دا د دې آپشن دنده او فرض که تا دا ټریم که اوس پښیمان چې نه ټریم کوم یو وهه انډو دلته راسه انډو کلیس که دا به بیرته درته د حالت ته راسي. نو دا ډېر ایز ده، اوس په 2024 کې ډېر اسانه شوی دی، یعنی هغه کوم سختي چې په هغه 2014 کې وه یا 18 کې دومره کمانډو کې فرق نه دی راغلی، خو خیر هغه کوم داسې نوي اپډیټ شیان راغلي دي، لکه انزرټ مینو به چې تاسو یو وخت پریس کړه په هغه کې هلته یو رقم سټایل کې راتله انزرټ مینو، اوس ګوره ډېر په سټنډرډ سټایل کې موږ سره انزرټ مینو راځي، هره برخه ډېر په سټنډرډ شکل کې دا هر څه تغییر شوي دي، مطلب دا کوم سیستم نو چې 2014 څو کړی بیا 2024 کې لږ زر څه کې بعضو کمانډو کې به بندېږي. نو دغه ستونزې کې شته. موږ سره بل آپشن ده د ایکسټینډ، لومړی یو هغه د ټریم ده، بل څه ده ایکسټینډ کمانډ، دلته چې تاسو راسئ موډیفای ته ټریم ته راسئ دا ایکسټینډ و، بل ای ایکس شارکټ ده د ایکسټینډ شارکټ، دا څه شی ده. زه راځم دلته یو لاین ډرا کوم، دا مې ډرا کړه او بیا راځم بیا دلته لاین راخلم یو بل لاین دلته ډرا کوم او بیا ورته وایم چې ماته یو بل لاین څه کړه دلته ډرا کړه، نو دا لاین ما دلته ډرا کړم. اوس څه کوم راځم دلته یو لاین راخلم یو لاین دلته ډرا کوم، بیا څه کوم د کاپیان یې اخلم، کاپي انتخاب کړه دلته څه کوم دا څه کوم کاپیان یې ورکوم، بیا دا سکیپ کوم، دا مې چې کاپیان یې واخیستې. اوس ما سره د آپشن دن تاسو که چېرته ای ایکس ووهئ، ای ایکس مطلب ایکسټینډ
دا چې انتخاب کوي تاسو ته څه وایي لومړی چې زه ورته وایم دا خط زه ډایرکټ غواړم د خط سره وصل سي انتخاب یې وکړه ډایرکټ به د خط سره وصل سي بیا ورته د سره بیا واخلي بیا واخلي 3 کلیک وکړه تر دریم خط پورې رسیږي که یو کلیک ورته کوي پر لومړي خط پورې رسیږي بیا کلیک وکړه دویم خط پورې دریم کلیک وکړه تر دریم خط څه کوي ایکسټند کیږي یا غځیږي در سره نو دا د اپشن دنده ده لومړی دلته باونډري ده باونډري چې تاسو کله انتخاب کوي بالغ تاسو څه وکړئ سلیکټ آبجیکټ اور آل مطلب زه دا سلیکټ د آبجیکټ دا آبجیکټ ورته سلیکټ آبجیکټ مو سلیکټ کړه بیا سلیکټ آبجیکټ دا چې سلیکټ بالغ به څه وکړئ انټر به کوئ چې انټر مو کړه دا اوس انتخاب کوي ډایرکټ به له دغه څو هغه نه څه کوي جمپ وایي تر ده ځای به چې ایکسټینډ کېږي اوس لکه څنګه بیا زه تاسو ته کار باونډري چې سلیکټ کړه اوس مخکې چې تاسو ساده ټریم راواخلئ زه راځم دلته اسکیپ کوم تاسو کله ایکسټینډ راواخلئ ایکسټینډ دلته دا ایکسټینډ کوي زه ورته وایم دا ما سره چې ټریم کړه تر ده خطه ما ته راورسوه زه ورته وایم چې یو دم که زر خطه تر هغه کوم خط چې زه درته ښیم تر هغه ځایه ما ته ایکسټینډ کړه دا خط یا لاین بیا به تاسو څه وکړئ راباسئ ای ایکس ایکسټینډ به ایکس به انټر کړئ بعد له چې تاسو انټر کړئ له هغه څخه وروسته به تاسو کې باونډري چې انتخاب کړئ بیا به راسئ باونډري به تاسو ورته انتخاب کړئ تر دغه ما ته ایکسټینډ کړه چې هر خط زه غواړم تر ده خطه ایکسټینډ کړه بیا انټر کړه دا چې کله انټر کړه اوس راسه په ده باندې کلیک کوه دا راته ایکسټینډ کړه خالي کلیک پې کوه دا به څه کړي در سره ایکسټینډ کېږي به در سره نو دا د اپشن دنده ده زه بیا څه کوم کنټرول زیډ کوم بېرته عادي حالت ته کنټرول وای چې مطلب عادي حالت ته راولم بیا راځم ای ایکس دا شارټکټ در سره یاد کړئ ای ایکس ایکسټینډ کمانډ بالغ چې زه راغلم دلته بل اپشن کراسینګ د کرشینګ موډ څخه دا هدف ته که چېرته د باندې څوک داسې انتخاب کې داسې ټول انتخاب که څه به سي دا به در سره ایکسټینس یا به د خط سره در سره وغځېږي نو دا د اپشن دنده ده بیا کنټرول زیډ کوم بیا راځم ای ایکس مطلب ایکسټینډ انټر کوم له انټر څخه وروسته بیا زه ورته وایم چې ماته موډ هماغه کویک که سټنډرډ غواړي زه ورته کویک مطلب په تیزۍ سره زه چې بهر یو کلیک کوم ماته څه کوه دا ایکسټینډ کوه خاص فرق نه لري خو په تیزۍ سره څه کوي تا ته مطلب دا څه کوي انتخاب ایکسټینډ کوي یا خط در سره غځوي بل چې دا موږ سره ای ایکس ګوره دغه انټرسیبانو په هغه کې چې ډېر مشکل و په 2014 2018 کې یا به انټر به دې کوه بیا که یو انټر یو رقم کار کوو دوه انټر ول بیا بل رقم کار کوو بیا لومړی دا موډ اوس دلته باونډري ډایرکټ سلیکټ کېږي هلته غځېږي بیا تاسو باید لومړی دا چې ټي آر کلیک یا ای ایکس مو کلیک انټر به وکړه بیا باونډري انتخابوله بیا په دا انتخابوله راتله نو دا هغې کې 2004 کې ډېر څه دي خوبیانې دي تاسو به څه وکئ اوس دلته هغه د موډ کې ورته سټنډرډ کلیک سټنډرډ کې تاسو ورته څه وکئ دا چې انتخاب کړئ راسه په ده باندې کلیک کوئ مطلب تاسو ته به سټنډرډ کوي بیا په انتخاب کې تر ده بیا په انتخاب کې تر ده جبه راځي یا پرې تر ده لاینه راولي دوهم کلیک پې وکړه بیا تر ده لاینه درېهم تر ده لاینه څه کوي ماته راولي که چېرته زه بیا ورته کلیک کوم نور وخته آبجیکټ نشته چې ماته دا څه کوي وغځوي نو چې آبجیکټ نه وي دا تا ته نه غځوي که باونډري ورته زر لاینه خواته هم انتخاب کړه تا ته څه کوي همغه هغه سر ته رسوي در سره نو انشاءالله ډېر ایزي ده ډېر اسانه ده همداسې د پروجیکټ هم همغه دندې مطلب د خاص توپیر نه راځي ښه یو کس وایي چې دلته ما راواخیسته ټریم کوم راغلم زه ایکسټینډ کمانډ مې راواخیسته ای ایکس دا مې چې که ایکسټینډ که مطلب څه کوم دا سلیکټ مې که دا چې غواړم چې که ایکسټینډ کړمه آبجیکټ مې دا چې که زه راځم هغه کوم کینسل کوم ای ایکس بټن وهم ای ایکس ایکسټینډ او بالغ زه ورته وایم چې دا ماته څه که ایکسټینډ که اوس موډ کې ما څه کړی موډ مې ورته هغه کړی سټنډرډ کړی تر هغو چې سټنډرډ لکه چې انتخاب یې نه کړي نه هغه کېږي زه ورته کویک انتخابوم کویک مې چې انتخاب که بله دلته ورته ږدم چې دا راته ایکسټینډ که دلته راته دا ایکسټینډ که دلته راته دا ایکسټینډ که بیا هم دا ایکسټینډ که بیا دا ایکسټینډ که زه ورته یم ښه اوس دلته په هغه شه هغه پیدا شه مطلب دا چې ضرورت پیدا چې دغه لاین به زه ټریم کړم ته به بیا راځي دا به سکیپ کوې ټول بیا به راځي ټي آر به وهې ټي آر بیا به انټر کې انټر څخه وروسته به بیا څه وکړې بیا به راسي دغه ځای به څه کې دا به د ټریم کې نو یو کس وایي چې دا داسې اسانه نشته چې هم ټریم هم هغه وکړم ایکسټینډ په یو وخت کې وکړم نو تر راسه چېرته که ټریم دې راواخیسته که ایکسټینډ دې راواخیسته فرق نه کوي زه راځم ایکسټینډ مې راواخیسته زه ورته یم دا خط ما سره ایکسټینډ که دا چې کله ایکسټینډ که تاسو به بیا شیپ بټن ونیسئ دا کمانډ به ډایرکټ چېرته درته ټریم ته بدل شي اوس دا به ټریم که دا ټریم که راسره دا ټریم که دا ټریم که راسره دا ټریم که شیپ ته ایسته که ایکسټینډ دا ایکسټینډ که راته دا ایکسټینډ که کولی شي دا څه کې ایکسټینډ کې بله هغه دا ده که چېرته تاسو په دل لاین باندې داسې کلیک ولګوه لکه دلته اوس زه راځم یو لاین دلته هم ډرا کوم ال مې انټر که دلته ما څه که لاین انټر که لاین مې ډرا که
نو دا لاین ډرا کو اوس زه غواړم چې دا اکسټند کوم راځم چې اکسټند ته اکسټند مو وهه که په د لاین د طرف ته ودرېږي هغه ته به اکسټند کېږي که د طرف ته راسي دا بلې خوا ته به څه کوي اکسټند کېږي مطلب که سنټر نه لږ څو سانتیم دو خوا ته څو ملي دو خوا ته وي دا بلې خوا ته به اکسټند کېږي او که خوا ته شوي او خوا ته به څه کوي اکسټند کېږي نو دا د آپشن دن ګورئ انجینر صاحبانو دا ډېر اسانه ده که چیرته تاسو ټریم راواخیسته دلته را ټي آر مو پریس کړه ټي آر دا څه کوي یو څه تاسو ټریم کوئ زه ورته وایم چې دغه ځای ماته څه کړه ټریم کړه دا ټریم که اوس غواړئ دغه لاین دلته اکسټند کړې راسه شیپ بټن ونیسه بیخي اکسټند مه راخله دا انټر که دا انټر که تر دې ځای به اکسټند سي دا که اکسټند سي دا انټر هغه که اکسټند کړئ اوس دا نه اکسټند کېږي بیا علت درته وایم اوس که غواړئ دا اکسټند کړئ دا اکسټند کړئ تاسو کولی شئ انتخاب یې وکړئ ورته وایي اوس غواړئ ټریم کړه شیپ نه بټن نه ایسته کړه ګوته داسې دا ټریم کوي نو که چېرته ټریم کې وایي اکسټنټ ته غوښتل لاړ شئ شیپ بټن ونیسئ تاسو به ټریم ته ډایرکټ بیایي که چېرته اما شیپ به م نیولی وي که چېرته اکسټنټ کې وایي شیپ بټن ووهئ ډایرکټ به ټریم ته بوځي او همداسې معکوس اوس دلته انجینر صاحبان یو پوښتنه ده چې زه راځم ارتو موډ هم څه کوم آن کوم او لاین راخلم یو لاین داسې ډرا کوم دا لاین مې ډرا کړ بیا راځم انټر کوم بل غواړم د انده په مسیر یو بل لاین داسې ډرا کړم بل لاین مې ډرا کړ اوس غواړم دا چې کوم اکسټند کړم مطلب دا دواړه سره وغځېږي نو یوه لاره خو دا چې مطلب چې دا دواړه سره وصل سي دلته راسه دا سلیک دلته کلیک دا به چې سره وصل به سي زه کنټرول زیډ کوم زه ورته وایم چې دا ماته اکسټند کړه اکسټند مې چې کله کلیک ورته دا اکسټند که اوس ماته وایي وایي سلیک آبجیکټ اکسټند اور شیټ هغه ټو ټریم که دا خو هغه وایي مطلب دا چې اوس موږ ته زه دا هر څه کوم دا موږ سره نه اکسټند کوي بیا به د وخت کې تاسو څه کار کوئ چې زیاتره انجینر صاحبانو دغسې ځایو کې پوښتنه کوي مطلب په اډوکیټ کې داسې پوښتنه خلکو نه بعضې چې څه استاذۍ ته ځي یا بل هغه که غواړي چې آینده کې استاذي زده کې هغه بیا نه وایي چې لاین څه کار کوي دغسې مشکلات ورته وایي چې دغه مشکل سره به څه کوي ته به بیا جی جوین جی به انتخاب کې دا به څه کې انټر به کې دا چې انټر کړه بل به راسي دا به ټول انتخاب به کې انتخاب به انټر کوي دا چې کله انټر کوي دا به څه شي جوین به سي در سره نو دغه کمانډ ته باید ډېر پام وي او وخت دغه چې ما اکسټند کوه زه راغلم دلته غواړم دا اکسټند کړم دا غواړم چې هر څه اکسټند کړم ځکه ما سره دلته نه اکسټند کېږي خو دا کې دا اکسټند کېږي دا اکسټند کېږي ولې ځکه دلته یو آبجیکټ پروت ده که زه دلته یو آبجیکټ دلته واچوم دا دلته مې یو آبجیکټ ورته واچو اوس راځم اکسټند وهم دلته د باندې کلیک کوم ډایرکټ تر هغه ځایه ځان غځوي ځکه دا وایي زه ځان وغځوم تر کوم لاینه ته ماته لاین ښودلی نه ده نو زه تر کوم ځایه ځان وغځوم مطلب هغه به ته ورته سرحد به معلوم کړې نو د اکسټند شارټکټ د ای ایکس د ټریم شارټکټ د ټي آر او د سټریچ شارټکټ د اس نو انشاءالله ډېر اسانه ده سخته نه ده نو دا اوس موږ د نن ورځې درس که چېرته ویډیو مو خوښ شي ویډیو سره لایک او څه ملګرو سره شیر کړئ تر څو نور ملګري هم ترې مستفید شي او انجینر صاحبانو تمرین کوئ چې تمرین مهمه ده او انشاءالله دا یو څه درسونه څه کمانډونه نور هم پاتې لومړی بیا موډیفای خلاصو موډیفای نه ډایمنشن وروسته بیا الخیره په پروژه باندې سټارټ کوو نور مو په لوی الله تعالی سپارم ښه وخت ښې چارې